نو د جو بایدن د نوي راتګ سره وای د امریکا په ستراتیژي کې د افغان حکومت لپاره او طالبان لپاره کوم چینجز یا تغیرات راشي او کنه، او کنه همدغه سي د لوبه همدغه سي د افغان وژنه به روانه وي او هیڅ سوله به افغانستان ته نه راځي. نو جنرال صاحب په دغه کې اته موضوحات راکي او شاهین صاحب دا به دا خاوره دي مونږ د کدا د امریکانو د تانه پښتنه کوم افغانستان خاوري امریکانو منګه زه دا منم چې دا خاوره زمونږ ده، خو مونږ د نړۍ په خطه کې پراته یو، نړۍ سره به روابط لرو، نړۍ نه مونږ ځان نشو لرې کولی. روابط او اشغال ترمنځ خو ابراهیم صاحب باید فرق وي. روابط خو سره سعودي هم لري، روابط خو قطر هم لري، روابط خو روسان هم لري. داسې نړۍ کې داسې کوم بل هېواد مونږ ته ښودلی شي چې د امریکا د درې لکه فوج راشي او هغه ملک د اشغال کې او هر څه د امریکا په خواښه باندې دا روابط دي که دا زور ازمایي او اشغال ده افغانستان روابط. جنرال صاحب، جنرال صاحب که دا خبرې مونږ وکړو خو په سعودي کې هم د امریکا فوج پروت دی، هغه سره سعودي نه خو حمله خو نه ده په باندې قطر کې پروت دی. نه خو غلطه خبر ګوره، د ګوره خبرې ته غوږ سه، زه درته وایم د امریکا داسې روابط چې په قطر امریکا حمله کړې ده، حمله یې پرې کړې، په سعودي حمله کړې ده، خو دغه د امریکانو تنخواه هماغه د قطر او د سعودي هېواد ورکوي، خپل ملک پرې باندې ساتي. زه په امریکانو باندې څه وکړم؟ دلته خو په زور راغلي، دلته نظام ړنګ کړی، دلته لکونه افغانان وژلي، زرګونه د تورو تمبو شاته اچولي، اوس هم د هارون افغان په نوم موږ یو افغان زنداني په ګوانتانامو کې لرو. ولې په کوم قانون کې راغلی چې یو بار ملکی یو امریکایی یو انګریز د ما هېواد ته راشي، د ما د انګړ د لبام نه د ما انګړ ته راشي، د ما دروازه دې ماته کړي، دلته د خویندو د عزت سره لوبې وکړي، دلته د افغان ورونه د دغه هېواد اصلي بچیانو ته زولنې واچوي، زندان ته دې واچوي. دا په قطر کې شوي دي، دا په سعودي کې شوي دي، دا په ماسکو کې شوي دي، دا په هند کې شوي دي. منم چې امریکا سره ټوله دنیا روابط لري، اکثریت هېوادونو کې د دوی فوج پروت ده، لیکن په دې رقم خو نه دي تللي چې تاسو کومه خبره کوئ. دا دلیل کېدلی شي دلته خو په زور امریکایان راغلي دي، په زور یې بېرته باسو. توپیر ده دلته منځ کې په کوم دي کوم تړون په بنیاد امریکایان راغلي، چا سره تړون کړی ده؟ دلته خو د بي 52 په زور راغی، د طالب نظام یې ړنګ کړ. مهرباني ابراهیم صاحب، سر ولې نه خلاصه وادې اورېده؟ ابراهیم صاحب ولې مهرباني وکړه؟ ابراهیم صاحب غږ مې درځي. لاړ ابراهیم صاحب په غوږ کې اذان ور واچول شو. اواز دې راځي؟ د چین نیټ ضعیفه دی، کمزوری دی. جنرال صاحب څخه ستاسو څخه یو بله پوښتنه هم لرم. که چیرې دا د کابل واک د اسلامي امارت ته وسپارل شي، آیا دا به نړۍ په رسمیت وپېژني که نه؟ همدغه یو دوه هېوادونه د نړۍ سره به ستاسو تعلقات ښيي، د نړۍ سره به ستاسو دا سر د سبانه تاسو ته د کابل واک مونږ ته سپارل کېږي نه، مونږ په زور تېنه نیسو. دا د یوه خبره، د نړۍ سره د مونږ تعلقاتو ګټه څه شی ده؟ ته ماته ووایه، افغانستان د دا اوس په 1.5 سلو هېوادو کې سفارتونه لري، صحیح شو، ډیپلوماتیک اړیکې لري، د نړۍ مرستې دي سره، لیکن په کابل کې مو د قطای مرګ بې شمېره مرین پوجان د پولیس سوخته لاندې پوډر وهي. شاهین صاحب څه شو؟ ښه، د ارګ په یو کیلومترۍ کې د خیمو د لتونه خلکو ځان ته کور جوړ کړی، 2 میلیونه افغانان د پوډریان سول، نړۍ سره روابط دي ما څه فایده؟ چې زه په ناس وګیم په ارګ کې عیش او عشرت کېږي، د ما بچی د پنهاره ویده کېږي، د پارلمان پاروکش رئیس د په اروپا او په انډونیزیا او په ملیشیا کې اپارتمانونه لري. د نړۍ روابط څه؟ هیڅ د نړۍ روابط سره زه کار نه لرم. زه خپل افغانستان یم، په خپلو مټو افغانستان ابادوم. زه زر لرم، زه اوسپنه لرم، زه تیل لرم، زه ګاز لرم. نړۍ سره د ما څه فایده ده؟ تعلقاتو ګټه ته اوس راوکې په دې اوسني نظام کې څه ګټه کړې ده؟ مرګ ژوبله دې کمه شوې، نړۍ کې د پاسپورټ عزت لري، خو یو د ګاونډي پاکستان هېواد په خاطر باندې دی زرګونه خلک د سفارت مخ کې ولاړ دي، پاسپورټونه بام ته ورخطا کوي، د یو هېواد د پاسپورټ دومره سپکاوی. د تا نړۍ د تا د هېواد پاسپورټ وګوره، په نړۍ کې کوم مقام باندې ده؟ تا ته څوک ویزه درکوي؟ یو ملک چې په خپله له نهاره مري
بیا غدی سفارت مخه ته د زرګون افغانان ولاړ دي امداد نړیوال مرسته او مخکې د طالب په وخت کې دغسې حالو د زرګونو نړیوالو د رسمیت پیژندلو باوجود د په ځیګر باندې ازغن تار تیریږي دا د نړۍ فایده شوه د زرګونو نړیوالو مرستندویه هیوادونو د سلګونو هیوادونو په مرسته باندې د کابل ګوډاګۍ او مزدور اداره روزانه دلته موږ وژل کیږو بمباریږو دغه فایده زه هېڅ دغسې رسمیت له طالب نه نه غواړم زه امن غواړم زه سوله غواړم صحیح شو امن او سوله به هم راشي خو کوم د کوم مدرک نه ته خوشي ستا حکومت راشي خو امر به هم راشي سوله به هم راشي نو کوم اقتصادي پروګرامونه به مخکې لرئ شي هغې له مخې نه به د افغانانو تر منځ دغه فقر او غریبي کمه کوي ایا ستاسو په حکومت کې به یو د مخې ټول خیران جواب راکړه خبرې ته غوږ شه خبرې ته غوږ نه به وحید علي زونه وي نه به د دروغو برقونه وي نه به د دروغو پروژې وي نه به د دروغو سړکونه وي دلته به یو رنګه اقتصادي سیستم روان وي دروغ به نه وي کذب به نه وي غصب به نه وي یوه ټیکه چې په یو میلیارد ډالر چاته ورکول کیږي په هغه کې 200 میلیونه روپۍ مصرفیږي 800 میلیونه د جناب په جب کې لویږي داسې غلاوې به نه وي صحیح ده وادې ورېده څه شی دي اوس د اوس لاړ شه د کابل په پوهنتونو په دې اداراتو کې ګوره د معلم تنخواه دې نه لري د هېوادونو مونږ ګوره ګمرکات لرو مونږ داسې یو هېواد نه یو چې فقر یا هغې مونږ قرضدارې نه یو د اوس د بیا 800 میلیونه ډالر شړنګا قرض اخیستی ده هیڅ ضرورت مونږ د دنیا مرستو ته نه لرو مونږ افغانان په خپله زرخیز مځکه لرو اوبه لرو بندونه لرو دا به جوړ کړو افغانان به خپل کور په خپله جوړوي ورورو مونږ خو تر بنګالیانو بې غیرته نه یو چې د خلکو مرستو ته مو سترګې نیولې وي چې والا ودرېږه کوم هیواد ما سره مرسته وکړي مرسته دې په خپل جیب کې واچوي افغانانو جاپان او اروپا او امریکا کې مزدوري کې لګیا د هغه هیوادونه یې آباد کړه دا اوس په امریکا کې دوه کمپنۍ کارخانې زه درته جوړوم یوه کارخانه به کارخانه ودرېږه لږ صبر وکړه کنه خو ودرېږه تا چیرته جوړ کړي یوه به د تیارو کمپنۍ وي یوه د تیارو کمپنۍ داسې تیاره جوړوم چې 3000 کسان په یو وار باندې پرواز به کوي د جیټ تیارو دا به هم پکې جوړېږي لرې ویشتونکي توغندي دا به هم پکې جوړېږي دا زه په خپله جوړوم صحیح شو همداسې یو بل رور به راځي چې هغه به بله کارخانه جوړ کړي تمی بټۍ به جوړ کړو وروره او خان اشرف غني هم همدغسې جوړوي که نه همدغسې جوړي همدغسې درته مونږ هم جوړو سړکونه وایي دالیزونه به جوړ کړو صحیح شو مخکې یو کال کې 1500 میلیونه ډالر مونږ نه اخیسته مونږ چې واکمني سي مونږ به خلکو ته زر میلیارده ډالر ورکړو 100 میلیارده ډالر نو دغسې دوړې هغه هم درته ولي مونږ هم درته جګوو کینه وستات شي کړی تب ترته وخه کومه د شلډازو فابریکا لري کومه دریواله تومانچا دي جوړ کړي کوم کالتوس دي جوړ کړي دا چی شي لري وستې څه کړی دي په دې شل کالو کې دي څه کړی دي چی شي لري یا هغه بمبیرا کې تیاری امریکانو در کړی خدای دې خور نه کاغذ تر له خټو نه جوړو څه چی شي لري طالب دې سه بوشکا درته جوړ کړی چې نړۍ په حیرانه ده امریکا په میلیارډونو مصرف کوي مریخ ته خلک لیږي طالب دې 2000 بوشکې باندې لیږي دته ته پیشرفت نه وای نیم امریکان دې اوس مریخ ته طالبانو لیږلي دي ورسره ته قندار کې لرازق لغړی لغوګونه پښتنه وکړه څومره لغړیان دې مریخ ته تللی دي نو دا ته پیشرفت نه بولې چې په 2000 روپۍ باندې طالبان درته مریخ ته خلک لیږي او امریکانې په میلیونونو ډالرو باندې نشي لیږلی نو د مونږ ښه ترقي کړې که امریکانو کړې ده لیوانیه غلی سه خدای دې خوار نه که ترقي څه شي ترقي خو هغه ده لیږه دلته ډوزې مه والی تاسو څه شي کړي دي ته خپل هم لږ زره دا د سرخان دې راواخله قلم دې راواخله چې تاسو توره کړې ده تا کوم دې کلشنکو پونو شاجور دې کوم جوړ کړی مانچې شاجور دې جوړ کړی خو تر دې خرو غوښې پورې امریکان در کوي په دې رقم خو هیواد ترقي نه کوي هیواد په دې رقم ترقي کوي چې ما او تا یو بل ته سره لاس ورکړو یو بل سره ملګري شو دا هیواد په خپله خوله او په خپل لاس په تڼاو کې جوړ کړو سړک مونږ نشو جوړولی مونږ نشو کولی تیاری جوړې کړو مونږ نشو کولی چې موټرو کمپنۍ جوړې کړو مونږ نشو کولی دنیا راځي امن ورکه سرمایه ګذاري کوي دلته دسې F-15 تیاری درته جوړې کوم چې امریکا درته حیرانه سي ولې دا خو څله هغه نه جوړېږي خو همدغه اوسپنې نه جوړېږي
اوسپنه ښه پریمانه لرو پیتل لرو مس هغوی پکې اوسپنه کاروي موږ به پکې مس کاروه شاهین څه بلکل یو چکوش پکار ده نور هر شی لرو نور هر شی لرو بله په شلو کالو کې یو کال تاسو نه جوړ کړی موږ له حکومت راغلی نه ده مانه وروره د اف 16 کمپنۍ اروپایان به امریکایان په معدن پسې آسیا ته راځي و مو په آسیا که ناس په معدن باندې او چیغې وایي چې څه وکړو په خدای مو خوار نلره قسم خدای داسې بوشکه یې درته جوړه کړې ده چې دغه که نورې نړۍ ته ورکړي والله که څوک پرې باندې حمله م کړي دته خپلې بوشکې قدر وکړي او ظالمه داسې بوشکه دې جوړه کړې په زرګونو امریکایان مریخ ته دا اوس طالب لیږلي دي بغیر له دې چې مصرف پرې باندې راسي د میلیونونو ټانګې ورته زرې زرې